اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خلاص اوس منگ نہ کلاس دا ٹوکیڈ سٹارٹ حوالے سر دے اٹوکیڈ کے سا پراجیک منگ کھڑی کلاس ہم اگست نن پراجیک زمن کم کار دے ناغا منگ رازو روم تا کمرے تا رازو با کمرے بانے برا چمن سر کما چاچا چکم تابی کی داغے ہیں حوالے سر کار تا رازو پر ایک بدان سر تاسو دا ٹاپ کیو دا رقفل میں فوارا ہوئے او دینا بعد برا شدہ بدان سر چکم دے وائر فریم کو دامن سرا وائر فریم شو 3D وائر فریم منگ دے کے واغستو دینا بعد با زیڈ زوم زان سردہ سے وقت لو او آر ای سی ریکٹینگل بدان سردہ سے وقت لو دے سیڈ نمبر ریکٹینگل دا سے گی دو او دے سیڈ پر برا شو دا سے بے دینا بعد دا ریکٹینگل با دینا منگ باہر کو دا سے ایم موڈ ریٹ لے پو والا گو باہر نمو دا سے موڈ کو 20 پیٹ پا باہر دا سے موڈ کو دان سرا بیا د دینا بعد چې کوم د تاسو بجټ ټاپ ویو کې راشه بی آر بریک پلان سره وکي نو بدی کې بده خاص پوینټ ډبل پوینټ د پوره داسې بریک تاسو وکي یو خاص ځای بسو کومګا بریک پکو ځان سره بیا د دینا بعد چې کوم د تاسو بلال شي فرنٹ ویو تا فرنٹ ویو د تاسو لاله مخامخ او تاسو بده کې پی ایل او د لاین یا بدان سره ایل لاین واخلې ایل لاین هم واغستو بده کې بدان ته لاین داسې ډرا کې 12 انچ یا 1 پیٹ 12 انچ یا 1 پیٹ پر لائن زانس رٹ رہا کی دا لائن منس رہ دیر کم کئی تاسو بڑھ دی زوم زانس رہ دی لائن واقع دا سی او ایل لائن بدان سر دوبارہ دا سی واقع لو دیکھ بدان سر لائن دا سی او بسو بہر پر 3 انچ بارہ بلا چھو 3 انچ بے بدا سی لاتو 3 انچ بے بارہ دا سی لاتو 3 انچ بے بدین آباد رہ چھو 3 انچ دا سی زوبہ سٹیپ بائی سٹیپ 3 بائی 3 انچ بدا سی زوم او آخر کار تاسو بطری انچ پر وقت دے دا سی او 10 روپے میلاو کی دا سی خواب بیدی نا بات چکم دے ایپ پیلیٹ آر ریڈیس 2 انچ بازان سر سکے دا بتاو کو اے دا سیڈ دا لائن او دا لائن میلاو کی او بل سرا بیدی نا بعد دا او دا میلاو کی او بل سرا ٹک شو لیکن تاو سنخ کئی لگ زوم کی دان سر دا سی مخامخ کاری صحیح رہا بی او باؤنڈری بدان سر دا سے والے دا سے پک پوائنٹ پا کلک کو دا سے سلیکٹ ابجیکٹ اور رائٹ کلک کا ایم مو پا دانا دا سے ہوکو زان سر دے سائیڈ نہ سوئے ہوکو دا سے لگ بمو کو دا سے او تاو سن مخ کے مارے کلاسونے کی ویری چا مطلب کرن تاو سو موپنگ کوئے نو صرف ایم مو سلیکشن دا سے والے ایم پار مو او آگے نا بعد صرف سیم پل یو سائیڈ کلک کے او دینا بار مو دا سے ہوبا سے بے دینا بعد تاو سو دینا شاہ جی کم زی پاتی شیو شیپ تے من سر دا بتا اس سے کیا دان سر ختم بے کے ڈیلیٹ بے کے رس خد دینا بعد دوس پراشو منگا ایسومیٹرک ویو تا ایسومیٹرک ویو تا براشو ایس ڈبلیو ای ویو چی من سر کم دا آگے دا براشو ایسومیٹرک ویو تا پارے کی بس زیڈ پار زوم زان سر دا سی وقت دا بدان سر سکو زوم بکو لینا بعد تا سو بدا رہونے سے دان سر ایم پار موو او موب شو من سره د سیټ ګټ نه بدا سی ونی سه ساید نه او دا سه لاندې براوړې پدې ګټ پیدا سی کې ځان سره تاسو دې ځان سره زوم واخلې تاسو چک کې چې آیا سیټ لګې دلې بالکل سیټ دې نه بعد تاسو ای ایکس ٹی پار ایکسټروډ سلیکشن بدا ځان سره واخلې رائټ کلک په لګې پی پار پات کلک په لګې ځان سره پات ورته وایي صحیح ده لیکن که تاسو پات هوا غوستو دینه بعد که تاسو سره مثلا دا یوز شوی نه ویني دا ځان سره ځکه کول د په طریقه چې کوم د استعمال کې ځان سره ډرا ته براو شو بدینه بعد په کلیک کو ځان سره سالید سالیدز او سالید ایډیټینګ کې مونږ سره کې خو مونږ به د ډایمنشن یا موډیفای نه ډاډه کو کې تاسو راشه سالید ایډیټینګ ته راشه په دې کلیک کړه تر ایکسټروډ پیسز بے سلیکٹ پیسز دا سی کلک کو لگے اور رائٹ کلک کو لگے دا سی اور دیکھے اینڈ پرفرنس کے لیفٹ کلک دا سی ہو لگے دا سر چکم دے دا سی ملاو کے لیفٹ لیفٹ آو دین رائٹ تا سر بچی کم دے جوڑا شی من سر چجا جوڑا شولا تا سو کتا گورے کا تیش شہر دے کی دا من سر پس نمبر میتر لے دا سری کا کار مان لورا ہم کی گی تا سو کو علی شی چکے تا سو نورو طریقو بانے ہم من سر کی بیشی کتا سو ہے چاہیا مو بل طریقہ مان ڈسکس کو او بل طریقې باندې موږ واخلو نو بالکل منصر دا کېدی شي غیره پر وسو کو تاسو ګورئ دا کلیئر دا امدا کا شان سیم ټو سیم په نورو طریقو هم جوړې دي شي نو دغه پر تاسو دا سوکه چې دا سره یو پر
انډو واپس کې دانسر داسې یو شارټ کټ ته او داسې شاته لاړ شي. دنه بعد تاسو د مهمه چکم لائن ښکاری دا د سیونی سې دانسر سره کې داسې او دې پوینټ نه داسې ونی سې د دې پوینټ سره سره کې تاسو ملاو کړئ. ها دنه بعد تاسو په کلیک کې ای ایکس ٹی پار ایکسټروډ کمانډ سلیکشن به داسې ځان سره واخلئ لیفټ او رائټ او بیا به چې کوم دی پی پات پات واخلئ انټر به کېدان سره او پات ورته دغه وخلئ. اوس وګورئ تاسو راغه شانته دوباره وشو کوونه شو بالکل سیم ټو سیم طریقه کار هغه شان به منسره چې کوم دی سکیږي دا منسره شو کیږي. تاسو وګورئ صحیح ده که تاسو وایئ چې مثال د دې یو بله طریقه هم شو شي منسره بالکل شو کیدی شي. دین تاسو یو بار انډو واپس لاړ شئ کمپلیټلی واپس لاړ شئ لیکن دغه تر اغلی مدام ما په کم ویو کې غستې او په پرنټ ویو کې د پرنټ ویو نزنه خلما. مثال تاسو سره د ټاپ ویو د ټاپ ویو نه مزه خپل اپشن څنګه کوم تاسو باندې کې پی ال پار پوج لاین دا سی واخلې او دا سی بدن سره یو لاین واخلې که پوج لاین اخلې پوج لاین واخلې کار سخلې نو ال لاین ما واغستو مثال بار انچ بیا غشن توا غستو لک زوم بکې دان سره به برا شو لاندې او بده کې بدن تر چکم دې ترین دا سی والو بارا بلال شو ترین بیا دا سی اما غشن ته کار بو کړه قسم چې تاسو مخ کې وکړو سٹیپ بای سٹیپ پتا سو 3 بای 3 لاړ شي دا سی او دنا بعد هم لاړ شي ترین. ها دا قسم چې موږ مخ کې طریقه کار تاسو ته کو غشن بده کې امزان سره ایک پلیټ آر ریڈیس او 2 انچ بدن سره سکو دا بدن سره تاو کو بیا دینا بعد چې کوم دی تاسو تو کې دا سره کلیک کولا گئی دا بھی یہ مسئلہ بی پی او پار باؤنڈریز ٹیک پوائنٹ سلیکٹ ابجیکٹ رائٹ کلک او دینا با ایم موو سو کو موو پدان سره وګدا سی تاسو مخ کې ماتریقه چې کوم پپرنټ کو خو دا غشان طریقه کار دام دی من سره د سلیکشن بدن سره داسې واخلو او سبکو دا سوري بدن سره سکو ختم وکړو. بیا برا شو لګنده هم سره ټاپ یو کې دا موږ اسمیټریک یو ته څنګه اړو 3 ڈی ویو ته به څنګه اړو تاسو باندې کې alt m 3 r پرس کې دا سي او سلیکشن بدا سي و لګوي رائټ کلیک و لګي لیفټ بٹن ب پرس کې او دا سي مخ کې هم لیفټ بٹن دا سي پرس کې او په 90 ڈگری بتا سو درو 90 بور کې او انټر ب پرس کې اوس په بالکل سیم ټو سیم لکه څنګه تاسو مخ کې ویو باندې کړو هغه ویو باندې موږ سره کم دا شو کېږي. ایم پر مو پدان سره وکي دا سلیکشن بدا سي وال رائټ کلیک و لګو دا بده کم دې میلاو کو دا سي ٹھیک شو د سره بسو کو میلاو بکو ای ایکس ٹی پر ایکسٹروڈ سلیکشن بدا سی والو ٹھیک شو والا او دینا بعد بدیرا پاس کرم اندا سی کلک ولا گو ایکسٹروڈ ماوا گا سلیکشن دا سرٹ کلک ولا گو او پی پر پات پدان سره واخلو. ها دا مسره د ترڈ نمبر میتلو درې طریقہ و چې مبرې مرنه سس للا دینا بعد کتا سو واخلې چې مثال کې طور پر منګ دینا بعد موډیفای واخلو موډیفای نلاندې راشو سالید ایڈیٹنگ بیک لک کو بده کې ایکسٹروڈ پیسز او سلیکٹ پیسز بدن سره والو سلیکٹ پیسز تاسو سره دادی او ځان سره یو نوٹ وساتئ چې مثلا تاسو نه لائن کلک نشي لائن بنه کلک کوي د میز کې کلک داسې ول لګاو او رائټ بٹن ب پرس کو او دنه بعد با انټر پرس کو نو د دې سایډ نه د ګوټ نه کارډ نه بنه مونې سره د کارډ نه سره به ملاو کې لیفټ لیفټ او دن رائټ. ها دا بالکل سیم ټو سیم د سره ملاو شي وي که تاسو د لپاره یو قسمه کلر اخلي نو کلر هم تاسو غستې شي مثال دله یو کلر ورکول غواړم او تاسو را شدوی تا کلر هم واخلی بی دینا بعد چی کم دے ایم پار موو کے چی کلم تاو زان سر دا موو کوئے سلیکشن دے زان سر واخلی او مکمل دا گوٹ نا سائیڈ نا کارڈ نر نا مکمل تاسو این پوائنٹ نول سی دا سی او را شی پا دے گوٹ مانے زان سر سکے کے دے دا سی اے سٹریٹ را شی سی دا سی کے دے دا سی. ها نو دا اوس من سر چی کم دے ترڈ نمبر میتر پا دری طریقو بانے منگ پا سیمپل اپشن سر چی کم دے ڈسکس کو ان شاء الله جتا اوس تاسو نه مې څه قسمه پرابلم ان شاء الله جتا اوس ته نه وي نو تاسو هر یو کې به دا کته شه ځان سره که تاسو ګوره کته قتل غواړې نو به منه کته شه ځان سره او دین علاوه چې کوم دی که تاسو مثال کې تور پر مختلف قسم سایډ نه تاوه خې تا ولې شه ځان سره یو په یو سیمپل روم باندې د تاسو په یو غټ پروجیکټ باندې هم داسې کولای شي په هر یو پروجیکټ باندې تاسو مختلف ځان شیپ را کولای شي نو دا یو سیمپل شیپ چې موږ په اسانه طریقې سره په درې میتھډ سره سکو ډرام کوو.